زمونږ په پښتنو کې دا خبره مشهوره ده چې غنی خان د مولانو مخالفت کړی دی، خو داسې نه ده، بلکې د غنی خان نه علاوه د اردو یو مشهور شاعر چې نوم یې د علامه اقبال صاحب ټوله دنیا پیژني، هغه هم د مولانو د پیرانو مخالفت کړی دی. اوس غنی خان ولې مخالفت کړی د مولانو د پیرانو؟ نو هغه نکات خو تاسو ته زه روزانه سپړم چې د غنی خان ورسره پسې اختلاف و. علامه اقبال صاحب ورسره ولې کړی دی؟ او دواړو یعنی غنی خان او علامه اقبال صاحب ولې د ملا او د پیر مخالفت کړی دی؟ نو دا نکته د دې سوال جواب په تفصیل سره علامه اقبال صاحب د اردو په یو نظم کې چې سرنامه یې ده ابلیس کی مجلسی شورا، په دې نظم کې موږ ته د دې نکتې وضاحت کړی دی چې موږ ولې د مولانو او د پیرانو دشمنی نه بلکې مخالفت کوو. دا مخالفت د دې ذاتی مخالفت دی او کنا څه نکات دي؟ نو هغه نکات په دې نظم کې علامه اقبال صاحب موږ ته سپړي، خو دا نظم اوږد دی، د دې یوه یوه برخه به زه تاسو ته کوم. په دې کې ابلیس خپل مجلسی شورا لکه څنګه چې زموږ پارلیمنت وي، قومي اسمبلی، سینیټ وي، بیا د دواړو مشترک اجلاس وي، او په دغه مشترک اجلاس کې صدر صاحب خطاب کوي. نو دغه رنګې ابلیس هم خپل مجلسی شورا خپل پارلیمنت راغوښتلی دی او خپلو د شورا اراکینو ته خطاب کوي. په دغه خطاب کې ابلیس خپل کارنامې ښایي چې یاره ما د دنیا سره او د دنیادارو سره څه څه ونه کړو. نو دا نظم علامه اقبال صاحب لیکلی دی په کال 1986 کې، یعنی دا د علامه صاحب د عمر د اخیری برخې نظم دی، او دا د علامه صاحب د سوچ، د فکر او دغه د فلسفې هغه نه جوړ دی. په دې کې ابلیس وړمبیا خبره کوي، خپل خطاب کوي کنه، نو وایي چې یہ عناصر کا پرانا کیل، یہ دنیای دوں، ساکنان عرش اعظم کی تمناؤں کا خون. د عناصر دا زوړ زړه لا بچی دا زوړ کیل چې دی، ابلیس وایي چې د عناصر دا زړه لوبا، او دنیا دوں وایي لکه حقارت چې کړه دنیا ته ګورې پس پک نظر باندې، نو بیا دنیا به تا حقیر ښکاریږي. نو وایي چې دا حقیره دنیا دا د اسبابو او د وسایلو دا دنیا، ساکنان عرش اعظم کی تمناؤں کا خون. ساکنان عرش اعظم څوک دی؟ فرشتی دی. دا هغو تمناګانې څه وې؟ هغوی تمناګانې خو اول دا وې چې یاره په دې ځمکه دې فساد ونشي. نو د دغه فساد په نتیجه کې چې یاره فساد ونشي، نو الله سبحانه وتعالی د فساد ماده په فرشتو کې نه دی ایښې، چې کله هم الله سبحانه وتعالی اراده ظاهر کړله او وی فرمایل چې انی جاعل فی الارض خلیفہ، زب د ځمکه د پاره یو مخلوق پیدا کوم چې به زما خلیفه وي، زما جانشین به وي. نو فرشتو عرض وکړو چې اتجعل فیها من یفسد فیها ویسفک الدماء، یا اے الله داسې مخلوق پیدا کوي د ځمکه د پاره په دې ځمکه باندې چې هغه به په دې ځمکه کې فساد کوي، بربادي به خوروي او د یو بل وینې به تویوي. ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، او موږ چې یو نو په موږ کې د فساد ماده نشته دی، نو موږ ډیر غوره یو د دې ځمکه د اقتدار د حاصلولو دپاره. عرض داغو داو، مقصد داغو داو چې یاره کو موږ له د ځمکې اقتدار راکړي، نو دنیا ښکلی څیز دی او ډیر ښکلی ځای دی، نو موږ به دا ډیر په ښه انداز کې چلو. الله فرمایل چې انی جاعل فی الارض انی اعلم ما لا تعلمون، زه چې پسه پوهېږم لکه دا انسان زه د څه لپاره پیدا کوم، نو تاسو په هغې نه پوهېږئ. دې ته ساکنان عرش اعظم کی تمناؤں کا خون. نو فرشتې هم غواړي، الله هم غواړي، فرشتې هم غواړي چې دنیا دې بالکل په امن کې ژوند تیر کی. دې کې د جنگ جګړې نه، په دې کې د یو بل وینې تویول نه، په دې کې د یو بل اهانت نه، په دې کې د یو بل مال لوټل نه، بلکې سرنګ چې د فرشتو ماحول دغه رنګې ماحول کې د دنیا نظام مو چلولی شي.
نو زکا ساکنان عرش اعظم کی تمناؤں کا خون نو پدے کی دوار تمنا گانے رالے یو تمنا داو دا فرشتو چیرا دزمہ کی دا اقتدار منگ لرا کی آغا تمنا خو اللہ سبحانہ وتعالی پورا نکڑا زکا چی دا انسان لور کولا بل تمنا داو او دا اقتدار اگوی ولی غختو دا دے دا پارا چیرا منگ باپ بہترین انداز تر دنیا و چلو چرتا ہو پکی وین توی نشی چرتا ہو پکی فساد جوڑ نشی نو ابلیس د خپلو اراکینو ته خطاب کوي چې هغه دنیا و سچل کېږي دغې دنیا سره چې د کومې دنیا تعمیر الله هم غواړي د کومې دنیا اصلاح او تعمیر چې د ساکنان عرش اعظم هم غواړي د کومې دنیا د تعمیر او د ترقی او د اصلاح د پاره چې الله د پیغمبرانو سلسله قایم کړې ده او اخیره نبی پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم دی او د کتابونو سلسله چې اخیره کتاب قرآن دی نو د دې باوجود هغه دنیا سره وسه چل کیږي اس کی بربادی پہ آج آمادہ ہے وہ کارساز جس نے اس کا نام رکھا تھا جہان کا فنون اگر دنیا چې الله یې ښه چلول غواړي تعمیر غواړي ترقی غواړي امن پکې غواړي اوس هغه ذات چا چې دا دنیا جوړه کړې ده په کوم صفت سره د کن په صفت سره وي کن جوړه شه دا دنیا نو دنیا یې جوړه کړه ورانه یې نه کړه جوړه یې کړه ټیک شوله فیکون دنیا جوړه شوله اوس د دې دنیا نوم الله سبحانه وتعالی کاف نون ایښی دی کن فیکون لکه په دې نظم کې اقبال صاحب وایي نو ابلیس وایي چې هغه ذات چا چې دا دنیا جوړه کړې ده هغه اوس په دې باندې اماده دی دې خبرې ته تیار دی چې دنیا دې ورانه شي ولې نوبت دې ته ورسېدو چې د دې دنیا جوړوونکي هم غواړي چې دا دنیا دې برباده شي ورانه دې شي ځکه چې په دې کې اوس د هغو د منشا کار نه کیږي د هغو د منشا مطابق کار نه کیږي دا پولیتی دا غلازت دا بربادی چا خوره کړه نو ابلیس بیا خپل خبره کوي چې ګوره میں نے دکھلایا فرنگی کو ملوکیت کا خواب میں نے توڑا مسجد و دیرو کلیسا کا فسوں چې ګوره دا ټول کار ما وکړو دا زما کارنامه ده چې ما فرنگی ته دا جنگ شو د علامه اقبال صاحب د زمانه کې دا غوینه مخ کې وړمبې جنگ عظیم او بیا دویم جنگ عظیم جنگونه د قانونو د جرمنی او د سورته جرمنی او جاپان یو طرف ته بیا روس امریکا او برتانیا د بل طرف ته د دینه مخکم جنگونه وړمبې جنگ عظیم چې په دې کې په لکاو انسانانو مړی دي په دویم کې مړی دي اوس هم جنگونه دي د دنیا په مختلفو ځایونو جنگونه دي دا جنگونه څه د پاره دي نو دا د وسایلو د قبضه کولو په خاطر دي یو خاندان یو قبیله یو قام یا یو وطن اغا چې کله طاقت مومي نو هغه غواړي چې بای د ټول دنیا وسایل دي په دې زمون قبضه ای او بس ټول دنیا دې زمون د لاس دلاندې نو په دې کې ابلیس وای چې ما سره چلو کو ما فرنګیانو ته د ملوکیت خواب خو د ملکیت خوب نو وته خو چې ګورم د دې دنیا یعنی امر او بادشاه تشا ټول دنیا بستا په قدمونو کې پرته ای ته د دې دنیا آقا ای ته بادشاه ای او دا نور دنیا دې دا نور قانونه دې غلامان وي دا نور دنیا محکومه ایستا نو دغه خوب ما فرنګی ته ورکو او فرنګی بیا په هغې باندې کار وکړو په سوونو کلونو فرنګی په دغې کار وکړو او په بیا صلاحیت یې حاصل کړو طاقت یې حاصل کړو هغه طاقت هغه د ابلیس په مشوره باندې بروی کار راوستو او ټول دنیا افریقا او ایشیا بلکې ټول دنیا هغوی خپله محکومه کړه نو دا خبره چا وکړه ده اوس فرنګی چې دا دومره دنیا قابض کوله نو دا د څه دپاره صرف د یو څو خاندانونو دپاره چې بس یو خاندان دوه هغه د دنیا وسایل راکاږي نور خلق دې په دې کې سن اخلي نو میں نے دکھلایا فرنگی کو ملوکیت کا خواب میں نے توڑا مسجد و دیرو کلیسا کا فسون د جماعتونو د مندرونو د چرچونو
د دې چکم جادو د دې چکم اثرات وو په انساني معاشره باندې هغه اثرات ما ختم کو او د دې نه عبادت خانه مراد دی عبادت خانه د چا باقیات وی د پیغمبرانو باقیات وی نو څوک ته بیا کلیسا وای څوک ته دیر وای څوک ته جمعات وای نو مسجد چې دی مسجد د څه د پاره جوړیږي دا د پیغمبر د ناستې ځای وی او دلته کا یعنی پدې جمعات کې په مسجد کې ریاستی امور چلیږي او د ریاست ټول ادارې به دغه دلته کې کار کوي او د دغه ځای نه به تمام ریاست یعنی د ټول ریاست هر فرد ته دغه برخه رسي د چا سره به ظلم نه کیږي هر سړی به راځي خپل فریاد به راوړلی شي ځکه چې دا مسجد دی څه آفیس خو نه دی چې ګاډ پې لګېدلی دی او راپرېږدي دي نه څوک نو دغه اثرات اگر چې دا ډېر وخت نه خو د خلکو په ذهن کې چې دا جومات دا د نجات ځای دی دا د انساني نجات ځای دی د دنیا هم او د آخرت هم نو ابلیس وایي چې دغه اثر چې دی هغه تاثر ما ختم کو اوس په جومات نه څوک تمه نه کوي میں نے ناداروں کو سکھلایا سبق تقدیر کا میں نے منعم کو دیا سرمایہ داری کا جنون یو کار خو فرنگی سے چلو کو چے یو کار ابلیس سے چلو کو یو خاندان تا یو قبیلے تا یو قام تا لیکن فرنگی آگا تا دا ملوکیت آگا دا غور کو خوب بھی ہوتو چے بھئی زان بادشاہ کا دا ٹولی دنیا دویم کار سو کو دا ابلیسیت دا تعلیماتو پا نتیجہ کے دنیا او دا انسانان چی دا پا دوزائے تقسیم شوم یو مالدار طبقه او یو غریب طبقه نو غریب طبقه ته می سوې وې ابلیس وې چې مینه ناداروں کو سکھلایا سبق تقدیر کا ما غریبانانو ته د تقدیر سبق وخو چې بای تاسو چې غریبانان یې نو دا چې غریبانان کړی نه یې بلکې ستاسو په نصیب کې الله تعالی ستاسو په تقدیر کې خدای پاک دا غریبی خوا و زکات غریبی پلانے ولی لگا دا خلق ولی مالدار دے نو اللہ تعالیٰ دا دی پا نصیب کیا دی پا تقدیر کے مالداری خدا تا پا تقدیر کی نشتے دے نو دا سبق ما غریبانان تو خو او غریبانانو دا تسلیم اکڑا چیز من غربت چی دے دا یو خدائی ویشتے دا انسانی ظلم ندے دا غصب ندے دا استحصال ندے بلکہ دا اللہ یو ویشتے چکل اللہ گوڑی منگلے واللہ دولت را کی حالان کے داس ندا اللہ سبحانہ و تعالی پیغمبران را لیگی پیغمبران دا سد پار رازی پیغمبران دا دید پار رازی کہ بھائی آغای و ریاستی نظام ورکی دنیا لا دکا دا ریاست سرا دا ٹول قام طاقت وی دا ٹول انسانیت طاقتی و سرا نو ہر پیغمبر دا اللہ دا طرف نا خلیفہ وی خلیفہ و تولی وی انسان چې کوم ژوند تیری د ده د ژوند د تیرول دپاره دوه سیسټمونه دوه نظامونه چې دي هغه ضروري دي د دې نه بغیر د ژوند نشي تیرولی هغه دوه قسمه وسایل دي نو د یو قسم وسایل چې دي هغه الله تعالی د هغې تقسیم الله په خپل لاس کې اغستی دی مثال په طور رڼا شوه انرژي شوه که نه د انور رڼا شوه د سپوږمۍ رڼا شوه موسمونه شو او باران شو اکسیجن شو پس مکه باندې ګرځېدی شو نو دا ټول داسې یو نظام دی چې په دې کې د انسان څه وس دس نه رسي دا وسایل پیدا کړي هم الله دی د دې خالق هم الله دی او د دې تقسیم هم الله کړی دی نو ګوره الله تعالی چې کله د دې تقسیم کړی دی نو په ټولو انسانانو کې بالکل په برابرۍ سره کړی دی یو انسان ته هم شکایت نه ملاویږي چېره زما د نور رڼا کمه شوه ما ته لکه د سورته وایي د باران کم شو او اکسیجن کم شو دا سے سو شکایت چاته نه ملاویږي هر انسان د خپل خپل برخې اکسیجن رڼا موسم باران دا حاصلی او یو انسان دا وسایل چې دی د ذخیراندوزی نشي کولی په دې باندې قابض کېدی نشي چې بس یو انسان یو کمپنی یو خاندان یو قام یو قبیله یو وطن په دې باندې قابض شي او بیا نور خلق مجبوراً د دې غلامي کوي او دی له دولت ورکه او راوړي او دی پخپو کې دی او داسې ژوند ته اخلي نو داسې نشته دی
الله سبحانه وتعالى یو بل نظام جوړ کړی د انسان د ژوند د تیرولو لپاره، هغه دی د خوراک څښاک، دده د وجود چې کوم ضرورتونه دي نو هغه د خوراک څښاک دی. د خوراک څښاک څیزونه چې دي نو هغه الله تعالی په ځمکه کې، په غرونو کې او په سمندر کې ایښي دي. دې ته قدرتي وسایل وایي. ځمکه هم ده، سمندر هم دی، غرونه هم دي، او په دې کې بیا الله سبحانه وتعالی قسمه قسم وسایل ایښي دي. سره زر پکې دي، سپین زر پکې دي، اوسپنه پکې ده، تانبه پکې ده، یاره پیټرول پکې دي، ګیس پکې دی، ډیزل پکې دي، په دې کې چې دی زمرود دي پکې، په دې کې هیری دي، ملغلری دي، جواهرات دي پکې، په دې کې یاره یورینیم دی پکې، په دې کې پلاټینیم دی، یو شی دی بل شی دی، مال نمونه هم ناراضي. دا ټول وسایل الله سبحانه وتعالی په ځمکه، په غرونو او په سمندر کې ایښي دي. نو څرنګه چې ننور رڼا د ټولو ده، موسمونه د هر چا دي، نو دغه رنګ د ځمکه او دا وسایل په دې د هر انسان حق دی. خو څه چې وشي، بس یو خاندان، یو کلی، یو خیل او یو قام، یو قبیله، یو وطن، هغه په دې وسایلو باندې قابض شي. یو تن چې دی د هغه په زرګونو جرې بزمه کوي، او د بل تن د هغه یو انچ ځمکه هم نه وي، ا د کور کرایه ورسره هم نه وي د غریب سره. نو دا نظام چې دی د الله سبحانه وتعالی نه دی قائم کړی، دا ویش الله نه دی کړی. اوس غریب ولې غریب دی؟ نو دا الله نه دی غریب کړی، دی د الله دی په خدایي تقسیم کې غریب شوی نه دی، چې د په خدایي تقسیم کې غریبي رسېدلې ده، بلکې دی ځکه غریب دی چې زورورې طبقې د ده په وسایلو باندې او د ده په حقوقو باندې غصب کړی دی، غصب کړي د ده حقوق، د ده وسایل استحصال یې کوي، هغه د ده د ضرورت څیزونه په خپل لاس کې اغوستي دي، په خپله مزې کوي، او ده ته وایي چې ته به زمانه په بیه اخلې. نو ځکه دی غریب دی. او ابلیس څه وایي چې مینه ناداروں کو سکھلایا سبق تقدیر کا، ما غریب دوکا کو په فریب کې مې واچو چې نه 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 ته ګورې د دې د وجې نه غریب نه یې، چې را دې ستا حقوق په عمل کړي دي، نه نه ته ځکه غریب یې چې الله غریب پیدا کړی. او بل مې سوچ وکړو، دویمه خبره دا ده چې مې نه منعم کو دیا سرمایه داری کا جنون. اوس یو غریب دی، دا هغه سره خو سم نشته دی، بل دی مالدار، هغې ته منعم وایي. مونږ چې څوک مالدار وینو، وسایلو خاوند چې وینو، نو مونږ ورته وایو په ده باندې الله نعمتونه کړي دي. پخپل یې هم په کور لیکلي که نه، هذا من فضل ربي. نو دا فضل او دا نعمت، دا مونږ نعمت ګڼو چې دا فضل او نعمت په ده باندې الله کړی. نو علامه صاحب په دې نظم کې ابلیس څه وایي چې مینه منعم کو دیا سرمایه داری کا جنون. دا کم مالدار چې دی، په کوم چې نعمتونه راورېدلي دي، په تمام وسایلو قابض شوی دی، هغه ته مې د مالدارۍ لیونتوب ولګو. لیونتوب دا یو مرض دی. نو دا مې هغه جنون چې دی، هغه مې ده ته ولګو چې ځه ته به مجنون یې د مالدارۍ. نو چې کله دی د مالدارۍ مجنون دی، مال به حاصله، مال په څه حاصلېږي؟ د بل په وینو تویولو باندې، د بل په وسایلو په قبضه کولو باندې. بس هر حربا په کم باندې چې دی مال حاصلولی شي، نو هغه به دی استعمالی او مال به حاصلی. پایږي که انسان مري او که ژوندی پاتې کیږي، که وږی پاتې کیږي، که مري که چوي، خو دی به مال حاصلی. نو دا لوږه، دا تنده چې ده، دې ته تنده وایي که نه، دا لیونتوب، دا تنده د مال، دا ما وایي مالدار ته ولګوله، دا د ابلیس کارنامه ده. بیا خبر ابلیس کے خپلو ارکان ہوتا چې کون کر سکتا ہے اس کی آتش سوزاں کو سرد، جس کے ہنگاموں میں ہو ابلیس کا سوزے درون. ابلیس وہ چورا ما یو وور والا گو پر دنیا باندھے. کون کر سکتا ہے اس کی آتش سوزاں کو سرد؟ آتش سوزاں سے تو لمبے اگر لمبے چپ سوزول گئے. نو ما چې کوم اور لګولی دی په دې دنیا باندې، د هغې لمبې څوک مړې کولی نشي، دغه لمبې څوک سړولی نشي. ولې؟
کون کر سکتا ہے اس کی آتش سوزا کو سرد، جس کے ہنگاموں میں ہو ابلیس کا سوزے درون. پدے لمبو کے داما چکم لمبے پدے دنیا لکھ اولی دنو پدے کے زما دا دننا داما چکم باطن دے یا دا دنن کم انتقام دے دا انسان سرا او دا دنیا سرا چی دا دنیا بزد سوزم دا انسان بزد بربادو ما نو دا اغی وور اغا حرارت تے پدے گے دا ابلیس دا انسان سرا دشمنی دا ولی دا نو دا دے نظم پاخر کتاب ستوی ما انشاءاللہ نو ابلیس وای چې دغه انتقام هغه اور چې زما په زړه کې بل دی د انسان سره نو د هغې هغه حرارت په دې لمبو کې دی کوم چې ما په دې دنیا باندې لګولی دی د څه د مالدارۍ. او بیا خبره کوي چې جس کی شاخیں ہوں ہماری آب یاری سے بلند، کون کر سکتا ہے اس نخلے کو ان کو سر نگوں. ابلیس وای چې ما داسې باغ لګولی داسې ونې مې لګولی دی چې هیڅوک د هغې څانګې ماتولی نشي پرې کولی نشي. ونې څوک وکړي که نه نو بیا خلق مندرم کټ کولی شي، څانګې هم راټیټولی شي، څانګې سوزولی هم شي، ماتولی هم شي. ابلیس وایي چې ما داسې باغ لګولی دی چې جس کی شاخیں ہوں ہماری آب یاری سے بلند، د کومو ونو څانګې چې زما په آب یاری زما په آب پاشې چې ما ولې عبور کړي دي. ابلیس وایي ما ولې عبور کړي دي د نفرت د جنگونو د فساد د خرابۍ دغه اوبه چې ولما ورکړي دي او دا ونې تناور شوي دي، دا ونې د ونو څانګې کړي دي، نو دغه څانګې نه څوک راټیټولی شي او نه څوک ماتولی شي، نه یې څوک سوزولی شي، نه وچېدی شي، په دې باندې خزان نه راځي. دا ونې سدابهار دي ځکه چې دې له ما اوبه ورکړي دي. نو کون کر سکتا ہے اس نخلے کو ہن کو سرنگو. سرنگو ټیټ ته وایي، نخل ونې ته وایي، د کجورې د کجورې ونې ته وایي، او کوهن چې دی دا زړې ته وایي. نو ابلیس دومره زوړ لکه دا اوسنۍ خبره نه ده، دا د مخکې نه دا خبر را روانه ده او وایي چې دا زړه ونه د دې کجورې شي ده چې دا دې څانګې کړي دي، نو دا څوک راټیټولی نه شي، دا څوک نه شي سوزولی ځکه چې اوبو ته ما زه ورکوم او زما په اوبو باندې دا ونه چې ده دا لویه شوه. زما عزتمندو دا خبره چې مې ته کوله چې یاره د ابلیس د انسان سره ولې دشمني ده، ابلیس دا دنیا ولې ورانول غواړي. ابلیس دا دنیا ځکه ورانول غواړي چې د دې مالک انسان دی، د دې اختیارات الله سبحانه وتعالی انسان له ورکړي دي. ابلیس یعنی پیری نه دی، د انسان سره ولې دشمني ده. انسان سره دشمنی په دې ده چې د انسان نه مخکې په دې دنیا باندې د پیریانو حکومت و، د هغوی اقتدار و په دې دنیا باندې، او د هغوی داسې اقتدار و چې روایتو کې راځي چې په دنیا باندې هم د هغوی حکومت و. بره د فرشتو سره به هم هغوی اختلاط کوو، ناسته ولاړه به یې کوله. هغوی څه چلو کو هم په دې مال او ملک په دې وسایلو په قابض کېدلو په وجه باندې د یو بل سره جنګونه شروع کړو، د یو بل وینې تویولې شروع کړو. الله سبحانه وتعالى فرشتو ته ویي چې تاسو لاړ شئ د پریانو سره جنگ وکړئ، د ځمکې د اقتدار په واپس واخلئ. ولې ما دنیا دی له ورکړې دی پر نه ورکړې دی به یو بل ویني توی او دنیا دی دی پخپل ورانه کی نه، ما خو دی له ورکړې تاسو خو چلوي. مثال په تور باندې د چا گاډې دی ته یو داسې ډرایور لور کې چې هغه وروره خیال نه ساتي، کله یو کنده کې پرې باسي، کله بل کنده کې پرې باسي، نو ته به هغه ګاډۍ اخلي نه واپس چې هلکه چابي واپس راکړه، ته دې قابل نه یې. هغه ډرایور له به ته ګاډۍ ورکې چې هغه د ګاډۍ حفاظت کوي، د ګاډۍ پالنه کوي، ګاډۍ انځي، د ګاډۍ د هرې پرزې خیال ساتي او بالکل داسې پې خفه کېږي لکه ستا په شان. نو ته به وایې چې بس دا ګاډۍ ته چلاوه ته زما ډرایور یې، خو که هغه د ګاډۍ دښمني او هغه جنګۍ او تباکی نو تب تی بیا چابی اخلی. نو دغه رنگی دی پریانو لا الله سبحانه و تعالی د زمکه دا گاډه ور کړه او هغه صحیح نشو چلولی. نو الله سبحانه و تعالی فرشتو ته وی فرشته را لې او جنگ شروع کو، ډیر پریانه پکې مړ کړه. چې کوم باقی بچ پات شو نو هغه لاړ لو تخته د جزیرو ته، سمندرونو جزیرو ته او ځنګلونو ته. الله سبحانه و تعالی د دینه اقتدار د زمکه واغستو. بیا د زمکه په زرګونو یا
لکونو یا پکرونو کالا باندې بالکل خوش پرتوا بے وارث لا وارث پرتوا اسو کې مالک نو نو ابلیس چې ده هم پیره ده د پیریانو د ذات نه ده خود ده د مقرب فرشتو دا غوی سره تعلق و نو دا غوی په سفارش باندې د ابلیس د دغه نه بچو ده د مرګ نه د وجلو نه نو د دا خیال و دی ابلیس چې راشه پیریانو له الله سبحانه و تعالی بیا حکومت نو ورکې د ځمکې حق چې دی فساد کو په دغه فساد کې زه شامل نوم او فرشتي اغي څکه خو بس فقیرانی ملنګانی دي نو اغي د دنیا اقتدار سکے نو راشه ته عبادت شروع کا الله ته قرب شروع کا چې ته الله ته نږدې شي په عبادت باندې نو الله بد د ځمکې اقتدار تعالی یک یوازې درکې تو بیا تن تنها د ځمکې مالکې د په دې اراده باندې عبادت شروع کو او بیا بزرگونو یا پلکاو یا پکرونو کالو پس الله تعالی اراده ظاهر کړل چې انی جاعل فی الارض خلیفہ یعنی آدم پیدا کوم نو بس ابلیس دغه تک او خیدو چې ښه سم خفشو چیرې د کم سیز د پاره ما په زرګونو لکونو په کوړو کالو مهنت کو ځان نو کړو اوس هغه دنیا ته بل ورکې نو چاله چې دا دنیا ورکې انسان لګه نه دا غسره دشمنی فطرتن دشمنی شروع شو لکه ماریزان شول لکه اوس د وزیر اعظم سیټی او دی او دوه تنه دوه پارټي دي نو خامخا یو بل به وجنې یو بل مخالفت پکې دلته کې الله سبحانه و تعالی اقتدار انسان لور کو پیره خفشو دا ابلیس خفشو چې یا رزب وس سچل کومه نو ادم علی السلام چې جوړو د لا روح پکې نو اچول شوی د پزمک باندې ادم علی السلام ساخت دغه وجود جوړې دو ډیر خسته او فرشته براتلې دغه تماشی لچ او تعریف وکړو چې سمره خسته مخلوق جوړیږي او ابلیس پراغه هغه ته به په دې د آدم علیه السلام په جسم کې نقص راوخ کو عیبونه به راوخ کل چې ګوره دغه دا عیب دی او دا عیب دی او دا عیب دی نو دا د دن نه هغه عینات راوتو نو د دغه وخت نه دښمنی شروع شوه او بیا آدم علیه السلام تعظیم ومنو کو هغه تسلیم نه کو دغه اصل تسلیم وکړه فرشتو تسلیم کو تیرا ټیک تا د ځمکې خلیفہ د اهل دی مونږ نشو کولای هغه خبره تسلیم کړه ابلیس وی چې نه زینت تسلیموما او د د اقتدار تسلیم نکو بغاوت وکو نو الله ورته وی چې وزه د بیا دعا خیر دعا وکړه الله ته وی چې مار د قیامت پورې ژوند راکا او ته وزه شو دی ودا انسان بز تا پرنه دم د بز په دې دنیا کې د خیر ورځ خاون نه کما بس د هغه ورځ نه دښمنی شروع شو الله تعالی غواړي چې دنیا دی آبادی فرشته غواړي چې دنیا دی آبادی د دې د آبادی د دې تعمیر او د ترقی لپاره الله سبحانه و تعالی پیغمبران را لېږي او پیغمبران لبیا الله سبحانه و تعالی خپل ریاستی نظام ورکی کم ته دین وای په دغه ریاستی نظام باندې هغه اصلاحات وکي او خلق خوشاله شي او خلقو کې اخوت جذبه پیدا شي د یو بل رونه شي په مال او په ملک باندې یو بل نه وجني هیڅوک چاتم چې شکایت نه څوک د چانه خفه نه یار سره په خپل برخه باندې رضای نو دغه پیغمبري نظام وي او د دغه عین هغه آسماني کتاب وي چې کله پیغمبر لاړ شي نو بس د پیغمبر وارثین چې ځان ته وای هغه ته بیا ابلیس تعلیمات ورکول شروع کی او را روانو خلکو ته سو وای چیرا پیغمبر سره وړي مزه به راوړي لکه څنګه مونږ بداسي کې او مونږ کې بداوي او دا به وي او دا باندې وي کنه په دې باندې جنگ شروع شه نن مې یو تفسیر لوستو چې او لکه د نبی رسول الله متعلق خبره وا چې د باب غار حرا تلو او د ځان سره به د خوراک ساک سامان وړو چې کله به ختم شو واپس پر راغې بیا به یو دوه درې ورځې کور تیر کړې بیا به لاړو خلوت کې به د وخت تیرو نو په دغه غار حرا کې الله تعالی وړاندې وحی نازل کړ اقرا نو وای چې کله جبرائیل السلام دغه صورت راوړو دته وی چې ولولا نو دغه نه پس چې نبی رسول الله دغه صورت یاد کو نو جبرائیل السلام یو وزر زمکه لا یخ پر پرې خو د لاغینه چې نه راوته لا د غرنه
او بیا نبی علیہ السلام ته دا او د سو د لامبلو چلو خو بیا وته د مانزه چلو خو جمون بسنګ کنه لکه دا سمره عجیب روایتونه دي حدیث راخ کلی دي نو د پیغمبر او د آسمانی کتابونو مقصد څه شو به مونږونه شو دا مونږونه باندې چاله غولې زما عزت مندو دا په مذهب باندې چاله غولې بیا د یو بل سره جنگ پسه دي دا ټول ابلیسی تعلیم دي دا تعلیمات د چا دي د ابلیس دي او دا ابلیس چا تخی دا د مذهب واقدارانو تخی هغه کو پادری دی کو پندت دی کو ربی دی کو گیانی دی او هغه کو مولا دی او کو پیر دی دی تخی چې کله دی تخی نو دا پیران مولان دا مذهبی خلق د چا باقیات شو دا د ابلیس باقیات دی ابلیس پیسه چلای ابلیس خپل ابلیسیت چلای لکه نن غریب تا په تقدیر باندې د صبر ترغیب څوک ورکه همولا ورکه کنه پیر ورکه چې به دا خدای وېشته بیا د حرام او د حلال کوم خبره چې دته دی غریب ته کیږي کنه هغه دا حرام دي دا حلال دي دا غم د قدی چیرې چا چې ستا په وسایلو قبضه کړی دا د حق ته ستا په کیسه نشته نو کو ته سغواړي کافر به دنیا تیر شي نو دا ابلیسیت دی چې یاره یو قبیله ته یو قام ته هغه ته دغه تعلیم خولې چیرې تبه دنیا وسایل قبضه کړي ټول دنیا بستا غلامې تبه آقای او ستا تحفظ به څوک کوي نو د مذهب امامان چې دي د مذهب پېشوایان چې دي د مذهب واکداران چې دي بس چې کله دی بیا د دین په یعنی په کار دا دی وای چې موږ د پیغمبرانو وارثین یو خو حقیقت کې دي د پیغمبر وارثین نه دي دا وارثین د چا باقیات دی ابلیس دي ځکه چې تعلیمات دي د ابلیس خورای د پیغمبر وارثان پس شو چې کله دي د پیغمبر وارثان نه دي د ابلیس باقیات دي د ابلیس وارثان دي د ابلیس نمائندگان دي ابلیسیت خورای نو الله والا چې دي پیغمبر او د پیغمبر منون کې ولیان ولیان بیا د دي مخالفت کوي غنی خان ولی وو علامه اقبال سے ولی وو دا ولی الله ځکه بیا دي مخالفت کوي په دې خبرو باندې په دې نظم کې علامه اقبال صاحب دا نقطې سپړلې دي چې را ستا پیر ستا مولا ستا پندت پادری او ګیانی او د عربی دا ستا سره کومه لوبه کوي د چا په وینا باندې کوي نو هغه ټول فریبونه په دې نظم کې موږ ته غنی علامه اقبال صاحب خولې دي ان شاء الله په دې به تاسو ته خبرې کوم دا یو صبرخې دي نو که چېرې ستاسو دا برخه خوښ وي د الله درزا د پاره نور ته وخای د پاره دی چې تاسو ته پته ولګی چې مذهب څه ته وای دین څه ته وای پیغمبر څوک دی د پیغمبر وارثین څوک دی ابلیس څوک دی د ابلیس څه کار دی دغه تعلیمات څه دي او دغه تعلیمات خورای څوک نو که دا خبرې ستاسو خوښې وي نور ته ورسوئ الله مو خوشاله